سورۃ عنکبوت شروع شو. عنکبوت جولاگی ته وایي، دا جالنا چي دي کورونو کې جولاګي. دې کې د عنکبوت قصه را روانه د خپل زیبو ویل شي. مکه کې نازل دی دا سورۃ 69 آیتونه دی ورکی 69 یو کم اویا او ورو کوګانی دی ورکی. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کو مدد دنوم د الله پاک سرا، برکت دنوم د الله پاک سرا، مرګرتیا دنوم د الله پاک سرا. دا سه الله پاک چې ډیر مهربان لوی مهربان دی. الف لام میم. الله خپوی دې په معنا د دې حروفو. الله اعلم بمراده. احسب الناس، آیا خیال کړي د خلکو ان یترکو چې دی بومدا شان پر خودل شي، ان یقولوا آمنا، تشپدې خبره باندې چې دوی ویلي دي مونږ ایمان وروړې دي مونږ مسلمانان یو. وهم لا یفتنون، او پدی باز مختونه نه کیږي. دا سنه دا د دې دا خیال غلط دی. مسلمانان چې کلمه ویلې ده نو دوی په اسلام کې قسم قسم ازمیختونه په دې راځي. آی روز بنوي نوې امتحاني. حکیم الامت اشرف علی تانوی رحمه الله فرمایلی دي وی چې کوم سړی په دې دنیا کې خوشاله ژوندۍ تیرول غواړي، عادتي دور مناسبت سره ورته ټینشن فری ژوندۍ چوي. چې ټینشن فری ژوندۍ تیرول غواړي نو دل په خپل ځړ باندې یو خبره منل پکار دي. هغه دا چې ځان لبکی نزله ته وای چې او نفسا او زړه ته چې دی دنیا کې کنا نو ته به د خوشاله تمنه کې ښه دلته بتا باندې غمونه راځي، فکرونه برازي، دردونه برازي، امتحانونه برازي. دا امتحاني حال دی او دلته خوشاله نه ښه دلته امتحانونه نه. نو چې کله دا خبره سړی د زړه نه پزړو مني په نفس مني نو بیا دو حالت په دنیا کې مخه ترازي. یا با تکلیف وی، بیماری تکلیف په خپل سټا، د مور پلار په سټا، د رونو خويندو د بال بچ په سټا پریشانیا نی وي. نو د خاصم پزړه منلې دي چې دلته هم تکلیفونه نه دی، ورته ذهني تور باندې مخ کې نه تیار دی، ا تکلیف راغله دی نو دې نه پریشان کیږي. بس دا سم منلو چې تکلیف بینو هغه اپه سے باهر نه ہوتا ډیر پریشان کیږي نه. او کول ته چرته خوشحالي ملو شي، یو ورځ صحت، یو ورځ مالداری، یو ورځ خزي بچورونو خويند مور پلار سره په خوشاله تیرږي نو ډیر زیات خوشحاليږي. چې دی دنیا کې چې ما خو پزله منلو چې تکلیفونه به یو خوشحالي نو پاغه خوشاله به ډیر زیات خوشحالي د حد نه زیات. نن مونږه د بل طرف سوچ کړي ځکه پریشان شي. زه په دې دنیا کې لګیا ما چې بس ما ته بار وخت راحت وي، زبد بد ورځ مخ نه وینم. نو چې کله راته تکلیف ملو شي نو بیا لیونه کېږم. تاسو که د دې خبرې معلوماتو که چې د ټولو نه زیات منټل اسپیټالونه چې دي د یورپی ملکونو کې دي غیر مذهب خلکو کې، دا یو وجه دا چې د دنیا غنل چې ما ته بدلتم خوشحالي ملاوي. چې افغان ورته ملو شو، کاروبار ټپ شو، بچي وفات شو، خزه مړ شو، بس بیا ځان شوټ کړي. منټل اسپیټالونه تډیر دي او مسلمان کې خدا سوچ نشته خو چې دا خو تکلیفونو زیاده نو نه پریشان کی. ولقد فتنا الذين من قبلهم، تاقی سر امتحان کړي د مونږ په خلکو باندې چې دین وړاندې الله وی د دین وړاندې چې څومره خلک تیر شوی دي په قسم قسم امتحانونه شوی وو. داسې مسلمانان هم په خوا تیر شوی دي چې کافر اونیو او په منځ باندې په ارری بلی دي، په اره په سر ورته اری غیر او په منځ دوه کړي دي، یو دړه دی خو بل دړه دی خو. دا سه امتحان په اسلام کې راغلی نه. امتحان نه خبرازي مونږ به الله نه عافیت غواړو، مونږ کمزوري یو، مونږ به د الله نه د عافیت سوال کوو چې خدای د عافیت معاملې را سره وکړي. صح امتحان کې میوان چي درون امتحان را باندې را مولم. فلا يعلمن الله الذين، ضرور معلومه با الله پاک هغه کسان صدقو چې هغه رښتینی دي. ولا يعلمن الكاذبين، او ضرور معلومه با کسان چې دروغجن دي.
ام حسب الذين آیا خیال کړي دی هغه خلکو یعملون السیئات چې کوي ګناهونه ان یسبقونا د دې دا خیال دی چې دی به موږ نه مخکې منډه کی موږ برستو پری دی دی به موږ سبقتو کی موږ نه به وتختی د ګوتو بچ بشیرانه نا سا ما يحكمون ډیر ناکار دا چې دی فیصله کوي دا ډیر ناکار خبره ده چې دی توې کوي من کان یرجو لقاء الله سوک چې امید ساتي د ملاقات د الله د چا چې د الله د پیشه امید یقین تو دور کی بات یرجو صيغه الله ویل ده د چا چې صرف د الله د پیشه امید قدرې وي یو یقین دی یو امید دی یقین د امید نبی الک بر طرفي فإن أجل الله لات یقینا خامخافس وعده د الله خامخارات لن کدام وهو السميع العليم والله پاک اوریدن کې خپوي دي ومن جاهد او سوک چې مهنت چتای سوک چې کوشش کوي فإنما يجاهد لنفسه نو دې کوشش کوي هم د خپل نفس د ګټه د پاره فائدې هم د خپل ځان ده لنفسه ګلام د انتفاع د پاره دي ان الله لغنی عن العالمین بشک الله پاک خامخا بے پروا د جهان والونا دا موږ او تاسو دا کوم مشقت برداشت کو روزه دا لوګا تند دا بے خوابی دا بے آرامی دا ستومانتیا دا او دا تکلیف دی نو پدې کې نه زما پتا سو احسان شتا او نه استاد په ما احسان شتا دی او نه زمون په الله احسان شتا دی مونږ ټول په شریک د یو الله احسان په بزان منو چې خدای استا شکر دی چې مونږ ته دروځي نیو توفیق هم راکو او روزه په خلد بیا خپل کلام تم کینولو ګینې نور الله ته زمونږ د عبادتونو او د اخوارو کوششونو هیڅ حاجت نشته دي والذین آمنوا کسان چې ایمان راوړي دي او عملوا الصالحات او عملونه کړی دي نیک د شریعت مطابق لنکفرن عنهم سیئاتهم ضرور مونږ به میټاو کول دوی نه د دې بده ګناهونه ولنزینهم او خامخا بدل بور کو مونږ دوی ته احسن الذی بهتر د هغه عمل کانو یعملون چې کوم دوی کولو د دې دوه مطلب دي احسن الذی کانو یعملون یو مطلب دا دی چې دی په عملونو کې کم د ټولو نه په صيغه د اسم تفضیل سره احسن عمل کړو او احسن عمل هغه د چا د شریعت مطابقي نو دا غیب ولمون بدلی ورکو او دویم مطلب دا دی چې دی دنیا کې کم نیکه کړی دي نو د اغه نه به ولمونګه خسته بدلی ورکو دا بدلی به د دې د عمل نم خستای ووصینا الانسان بوالديه حسنا او تاکیدی حکم کړی دی مونږ حضرت انسان ته د خپل مور پلار سره د خصلکم هغه خصلک معرف القرآن کې مفتی شفیع رحمه الله واضح کړی دی او هغه د چې خدمت د مور پلار ایک دا خصلک دی او اطاعت د مور پلار خبره منل دا دویم خبره د په حسن سلوک کې او دریم خبره مور او پلار بعد ځان نا لوی غنم هغه به زما د پاره عظیم هستی وي زبداغي تکریم او تعظیم کوما دا درې خبرې چې کوم بچی کی وي د مور پلار په حق لام نو دا حسن سلوک والا دی او کدا ورکینی خپکیږي نه بیا په بل روان دی و ان جاهداک کدا مور پلار تا سره زور لګئی تا مجبور کی لتو شرک بی چې ته شریک جوړ کما سره ما هغه صلی سلک به علم چې نشته رتا تداغي په مبارک هیڅ پتا اس معلومات فلا تطعهما نو دا خبره ممنا لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق نبی علیہ السلام فرمایلی دي د مخلوق با اطاعت نه کې پاغه خبره کې چاغي کې نافرمانی او معصیت د الله راضی نو چې مور پلار درته د شرک وې دا به نه مني او نور سم خبره به مني سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه مسلمان شو چې مور ته پته ولګي د مور کافر وا ډېر زدي خزوا ډېر زدي وا غیبو کړتالو کو نور کې کیناستا او نه بس خرم نه بس اسکم او نه بس سوري تکینم او سات ته ویل خپل زوی ته چې ساده
یا به د نبی له سلام کلمه پرېږ دی نعوذ بالله، او یا به زه په دې حالت کې مرم دا ټول خاندان بتا ته بیا ملامت وای چې ستا د لاس مور مړه شو. سعد ورته وای مورې دا خو دې یو ساده کنه چې سل ساګانی دي شي سل ساګانی، او هر ساز وینم چې تلټ لته ټکه او سلګه وਹੀ او سادي اوزی کنه نو هیڅ چره زه د محمد علی السلام کلمه پر خودو والا نه خپ کلار خپل خوراک کا کو سوري تکې نه ښه اغم سو وخت پورې دغه سیوا بس بیا اورونه ورته کې نه است سات ماماګان او خلق ورته کې نه چې بس خو مسلمان شوه د تو ځان وجنې سم بس بیا غي بو کړتال مات کو بیا الله آیت نازل کچھ خیر دے دا سے ترشا سخت خبر ورته مکو پلار مور تک کافرانو می سخت ورته مو آیا نور دا خبره ممنه ک په بل طریقه ول راتوش الی مرجعکم خاص زما طرف تستاسو د ټولو واپس د فونبئکم زبتا استپتو خیم بما کنتم تعملون دا غس چکم تاسو دنیا کې کول والذین آمنوا کسان چې ایمان وروړي دی او عملو صالحات ایمان سره سره روغ عملونه وک نیک عملونه لندخلنهم ضرور بمون دی داخل کو فی الصالحین پنیکانو کې ومن الناس من یقول بعض دخلنا خلق دی زین دخلنا غدی یقول چوای آمنا بالله مونږ ایمان وروړي دی په الله ایمان وروړي په الله خام فاذا اوذي في الله چکل ورته تکلیف ورسید الله لار کی جعل فتنه الناس كعذاب الله نو بیا ګرځي دا کډول د خلکو برابر پشان د عذاب د الله دا پیدا سی بیا بدلږي ته چې د خدای عذاب پرالو ولا ان جاء نصر من ربك او چکل مدد ورته راشي استاد رب د طرف نه لا یقولن دا خلق بیا وای ان كنا معكم منتصرون اولیس الله بعلم ند الله پاک خپوی خبردار بما فی صدور العالمین فاغرازن باندې پاغنیتون باندې چې کوم د خلکو پزلونو کینی د جهان والو پزلونو کینی ولا یعلمن الله الذین او خامخا ضرور معلومی با الله پاک هغه کسان امنو چې ایمان وروړي دي ولا یعلمن المنافقین او خامخا معلومه کوي به منافقان دا سخت حالات خو الله دې د پار راولي چې د سوچ مؤمن او د منافق پته ورکولږي وقال الذين كفروا ويا كسان چې کافران دي للذين امنوا ایمان والو توي اتبعوا سبيلنا کافران مسلمانانو توي زمون پلار روان شي زمون پلار روان شي مسلمانان ورته دا کفر دی دا ګناه ده د ګناه پلار روان شي هغه ورته مړه د ګناه غم مکوي ولنحمل خطاياكم ساس ګناهونه به زمون په غاړه شيزا وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء الله وی دروغ وی وما هم بحاملين ندی دیو چتاون کی من خطاياهم د دې ګناهونو من شيء حسهم انهم لكاذبون بیشک خامخام دی دروغ جن د سورۃ العنکبوت د 12 آیت چې تاسو په معنا وریدو الله دې کی چې پوي شوی میي په نو دینه دا مسله بیا خلکو ته وایي چې څوک دا وایي چې مړ راځه دی ګناه لاله شه او استاد ګناه زما په غاړه ځه ستا ګناه زما په غاړه الله وایي دا دروغ وي غلطه ده څوک هم د چا ګناه په غاړه نشي اخیسته ښه دا بعضی مسلمانان چې قران نه دی ویل پوی نه دی په مسله باندې غیم دا خبره کوي وستا جرم ستا ګناه زما په غاړه باندې نشه غسته د بل ګناه سو په غاړه ولا يحملون اثقالهم الله فرمای خامخا پورته کوي بدی خپل پیټي د ګناهونو واثقالا مع اثقالهم او پیټي سره د خپل پیټو نور پیټي نور بوجونه به مچتای ولا يسالون يوم القيامه او خامخا دین او پختنه کیږي په ورځ د قیامت عما كانوا يفترون دا خبرو په باره کې چې کمی دي د ځان جوړولې